که چېرته مې کریلې فیورټ وي او خوښ هم وي، نو راځي چې داسې طریقه درته وښیم چې نور به هم ورسره مینه شي، نور به هم دله خوند درکړي. دومره مزېدارې نرمې او جوسي به پخېږي. او دننه مې پکې څه اچولي دي، خالي قیمه مې پکې نه ده اچولې، لږه کمې خرچې سره مې جوړې کړي دي. نو دلته به کریلې سپینې کوي، پوستکې به ترې نه ضایع کوئ نه، لړه کوئ به نه، هډوکي چې دي هغه ترې نه ټول لرې کوي او بس په منځ به صرف یو ځل کټ ورکوئ. دغه شانتې ټولو کریلو سره وکړئ. دا پوستکې چې دا به مخته مونږ استعمال کې راولو که نه، د دې چې کومه نرۍ چلکره ده هسې مونږ امې مې دی الله وبخي داسې ښایسته به یې پخې کړي ټماټرو کې دا پوستکې. ښه بیا په دې باندې مالګه واچوئ او دا به کېږي یو ګنټې دپاره. پوستکو باندې به هم مالګه واچوو چې دې نه ترخي اوبه وځي. نو دا به بس داسې چې تاسو ګنټه پرېږدئ که نه، خو چې مالګه هر طرف ته دغه شي، نو دې نه ښه زیاتې کافي اوبه چې دی روزي تاسو ته وګورئ. بس دلته کې نه چوړي کوي، مطلب زور والا ورکوي. او بیا به یې تا صفا اوبه چې کوم یي که نه په هغې باندې ووینځئ، هغې باندې به 2-3 ځله ضرور وینځئ. دغه شانتې کریلو ته وګورئ اوبه یې پرېښي دي، خو لږ شانتې زور لاس سره ورکوي، خو چې ماتې یې نه کوي. داسې نه چې 2 نه 3 پیسونه کړي مو یي بیا به وایي چې وایي دا څه وشو. ښه کړیچي کې لږ شانتې تیل واخلئ، ډېر مې نه دي اخیستې، غوړي دي تیل یي، هغې کې به د کریلو دا پوستکي پرې راواچوو چې دا سره شي که نه، چې د دې رنګ بدل شي. دونه به سره کوو، داسې نه چې بیخي داسې زیړ پیاز دې نه جوړ کړو. دلته دا سرې شوې چې بس چې کله د دې رنګ بدل شي، دا سره شي، بس بیا به دې کې مونږ واچوو قیمه. قیمه کومه یمه ده؟ د چرګې قیمه ده. ما خپله کور کې جوړه کړه، چاپر کې مې واچول. تاسو د چرګې والا دوکاندار نم قیمه دغه کولی شي او که نه خپله هم جوړولی شي. په چاړه باندې هم جوړېږي. دا چرګې غوښه چې کومه ده دا نرمه وي. او دې کې بیا ما واچول الوګانه او پکې شنه مرچکي دا مې پکې واچول. او بس اوس به دلته کې چې دی دا مونږ سره کوو. مالګه به ورسره واچوو او ورسره به لږ شانتې مسالې پکې اچېږي، دا نه چې نه پکې اچېږي. خو ګورئ نه لږ شانتې زه دا سره کومه چې د دې دا رنګ بدل شي، یا د دې قیمې چې دا کچه کم خوند دی دا هم لاړ شي. دې کې ما واچولو اوږې پاوډر، ادرک پاوډر. تاسو وله تازه اوږه او ادرک هم ټکولی شئ. ما سره خو دا پراته نو ما اسان کار وکړو ځان له. ما چې څونه اسان یې دونه ښه یي، ول چې ډېر کارونه اوږده اوږده نور هم شته. نیمه چمچ مې پکې سور مرچکی واچولو او لږ شانتې به پکې کورکمان واچوه، لږ شانتې مطلب د چمچ 4 حصه. بس دغه 2-3 مسالې دي. او دنیا پاوډر، زیرا پاوډر، دا خو تقریبا د هر یو کټوۍ مساله ده، ولې چې د هغې فایدې هم ډېرې دي، خوند هم ډېر دی او بوی هم ښایسته کوي. نو ځکه زه هغه اکثر ته نه پرېږدم، زه هر شي کې تقریبا هغه اچوم. دا سره شوه. اوس به دې کې مونږه اوبه واچولې. اوبه مې پکې واچولې، داسې نیم ګیلاس اوبه پکې واچوئ. که تاسو یې په اوبو نه بغیر اوبه پکې وي، بیا یې په نري ګیس پخوئ نو بیا هم صحیح ده. بس دلته کې اوس دا په نرمېدو شو. نو دې کې ما پیاز واچول، بس پوره لکه داسې ووایي چې پاخه دي. الو چې دی پوره نرم نه دی، خو دا پیاز مې پکې واچول. اوس دا پیاز هم اوبه کوي. ما وایي چې هسې هم سور کوم چې یو ځای سور شي که نه. بس دلته کې به تاسو نه دا 5-6 منټه واخلي او دا ښایسته سور شي. که ګیس مو تیز وي خو دې نه به هم زر شي. پیاز چې دی هغه پوره پوخ نه وي، د هغې فکر مه کوئ، ځکه چې هغه مونږ کریلو سره استعمالوو. د کریلې تریخوالی چې دی پیاز ورکوي. اکثر دا خلک ولې وایي چې په 1 کیلو کریلو کې 1/2 کیلو پیاز واچوي، دې وجې نه وایي چې خوند هم زیات شي. بیا چې دا یخ شي کله دا پیسټ چې مونږ جوړ کړو د قیمې او د الو، دغه شانتې پیسټ تاسو خالي د الوګان هم جوړلی شئ چې الوګان ورته یشېدلي راواخلي او مساله کې ښه سره کړئ، بیا په دې کې بند کړئ. بس بندوئ او د پاسه نه پرې تار تاووئ. تار چې دی لږ یو ځای کې به 2 ځل تاووئ، یو ځل نه، داسې نه چې سره کوئ او خلاص یې شي. وګورئ او دغه چې کومه ده مساله دا پکې دونه نه بندوئ چې داسې بار ترې نه راوبهیږي. چې کومه زیاتې یې هلته نه بار راشي، خیر دی به موږ وروستو صفا کوو. داسې نه چې راوځي ترې نه، هغه به هم ترې نه بار دغه شي. نو هغه به زه وروستو بیا په ټیشو هم ترې نه صفا کړم، په چمچه مې هم ترې نه بره نه صفا کړه. اوس دلته مې ټولې تیارې کړې، وګورئ بس داسې په ټیشو یې صفا کړئ. او غوړي مې ورته په ګرمولو اوس نه ایښي دي اخواني ګیس باندې، چې غوړي کله ښه سره شو هغې کې مې واچوي دغه شانتې. بس چې پوره رنګ بدل کړي هله به یې دغه کوئ. داسې زر کېږي که نه چې هېڅ ګرانه نه ده. چې 1 کیلو وي 2 کیلو کریلې وي، دا په سره کولو باندې زیات نه زیات 10 منټه ټایم واخلي. غوړي مې ورته زیات اچولي، دا غوړي زه ردي کوم نه، دا زه بیا کېدم دې کې نور کټوېګانې زه پخوم. بیا مې غوړي کم کړو او لږه شانتې نیمه چمچ زیره او شنه مرچکي مې پکې واچول. او دې کې ما واچولو 3 ټماټرو پیسټ. تاسو پکې 4 د 5 ټماټرو پیسټ هم اچولی شئ. که چېرې سالن مو ډېر خوښي، خو بیا پکې پیاز هم سره اوس کټ کړئ ور واچوئ، یا پیاز لږ سره کړئ ټماټر پرې واچوئ. خو ما پې ګریوي ډېره نه ده خوښه، مطلب مونږ او ما کریلو باندې ګزاره کېږي. چې کله ټماټر داسې 3 منټه تقریبا سره شو، نو بیا ما هغې کې صرف د کټوۍ مساله نیمه چمچ اچولې وه. او اوس مې کریلې نه تار لرې کړو. چې تاسو پوهېږئ چې نه چې موږ تار لرې کوو دا به ورانې شي، نو بیا ونه مه لرې کوئ، خیر دی بیا پلیټ کې ونه لرې کوئ. او ما یو باندې مې تار پرېښو ولې چې هغه ماتې ده. او بس دې له به اوس دم ورکوم.
دا به زه اوس په نري ګیس باندې پرېږدم داسې 15 منټه 4 منټه ګورم به یې منځ کې نه دم کې پخې شوې پوره نرمې شوې او دڼیا پې واچوئ په خوند به پوه شئ چې دې له ما کوم هغه مساله جوړه کړې وه قیمه الو والا هغه هم پرته ده ما دې کې اوس هغه اچولی شوه دې ټماټرو کې مې ښه مکس کړی وې بیا مې پکې کریلې ایښې خو نه ما ته د دې سره د ټماټرو ګریوي پکار وه که تاسو سره قیمه پاتې شي خیر دی په دې ټماټرو مساله کې هغه سره کوي چې کومه قیمه الو والا سالني او دغه شانتې دا طریقه هم الو سره هم تاسو کولی شئ چې الو والا که یشوئ نو هغه ډېره بیسټ به شي الو یشوئ او مسالې به سرې کوي هغې کې ښه سور کوي بیا دې قیمې کې کریلې کې بند کوي سوري او د چرګې قیمه مې ځکه وښیله چې هر څوک چرګ اخیستی شي نو مزېدار ډکې کریلې شوې تیارې